سر ته ګرو خلکو دا کیوري دی یعنی تاسو سیدا د پښتنه د پراپرټی ریلز کې حواله سره لکه سوره هم وړي فیملیز دی هغه د پرد هغه کور نشي اخیستل هغه د پرد هغه شندې په پیښور کې یا په اسلام آباد کې پر ریلز کې خدای سره اپورچونټی کې شته هغه کې وړي فیملیان ځان د پرا یو زید اوسیدو بربرولې شي. السلام علیکم. بالکل منگ سرا دا سے آپشن پہ خبر کی امشتے او دا شانتا آپشن سے دے منگ سرا پہ اسلام آباد کی امشتے لگا ستا سوال دا گا دے اکثر کسان ہوئے مطلب منگ تم رغٹ کوٹ چھ دے اگر نشو افورڈ کولے مطلب یا لس کمرے یا پینز کمرے یا غو دا پار دا غنوی نو بالکل منگ سرا پہ خبر کی ہم دا شانتا زیو نشتے مطلب تا زان دا پارا ون بیڈ یا ٹو بیڈ یا تھری بیڈ سے کم اپارٹمنٹ دے نو تا سو پہ آگے کی ام دزان دا پارا مطلب انویسٹمنٹ کولے شی خدا دا سی ویشی دا اکثر لمنگ سر دی کہ آف پلینز ہم وی آف پلینز آگا چی کم پر کستونو باندی وی او بازی دا سی ویشی مطلب بلکل ریڈی ٹو موو وی پر نغدو بانی تاسو با مطلب زان دا پار آگا واخلی او تاسو اغیر تا چی دے شفٹ کی دلے شی پر سکرین بانی زا نمبر ہم خپلے ورکاو ما تاسو بیا منگ سر کانٹیکٹ کولے شی. اللہ پامان.